Bismillahirrahmanirrahim. Safdar Hussain, the Afridi Hub of Learning YouTube channel, na the C++. The next video sra hazir dai program mo already pattern likalai dai go to statement paname sra said nan de mung topic dai go to statement. Intehai important role play kai asal ki mung tarusa pere chukum programming mung akdo mung yo structure bane rawano step by step statement execution rawano e mung po programming ke dase program no che matlab mung po ke flow de yo zina botlai bal zila sahi sho yani laga let suppose loan de lord me loan de nabya bara lord sham bara nabya loan de rosham dase tartib che matlab zan statement z repeat kam pas tarike bane sahi do ne ri par mung sa asal ki loops bhi khud loops namak ke go statement chunke do define kada wo ya pa go to statements ke lage dere masle be de age masle reduce ke do e par abya loops ro ro sahi do na filhal mung de loops namak ke go to statement discuss ka usai let suppose to sle oka sul che mung ta yo da se program uli ka cha mung ta 5000 hello screen bone display ki hello tik sho no mung be chau ko si out and display ka che hello mo bya so ka and el shasaido no os pinza zal ka wol din os yo khas wi mehnati wi ab so ki pinza statements be wuli ki pinza line tik sho no copy paste ko kardo program me save kardo compile me kardo da run me kardo tik sho la no gore mo sar be pinza zal da hello display shi kha first time chung ki lag time akhri sai us ka bhi hota so koi chira pinza zal na last zal ka no bas yo khas der mehnati wi ab last statement wuli ki sai do او لاسٹ پم ٹائپ کی اگر پروگرام بران کی بالکل لاسٹ سٹیٹمنٹ شول صحیح نو اس مطلب پرابلم کا درتی کا اس موت یو کا سوئی چ زر زالے چ کم دے تو ہیلو ڈسپلے کا نو پتہ زگی کوسچن ارسی چ صرف ہیلو ڈسپلے کا ولدی مطلب یو کور دے اسے بھی دے پورا زر سٹیٹمنٹس لکم ٹھیک نو مطلب برڈن نہ شو یو کوئی موسا پیجم بیڑا کی ٹھیک تو پیجم بیڑا کی کی وہ ریپیٹیشن دے وہ بار بار لکھل دی یو کوڈ نو دے سب سڑی دا غسا ہم ورشی نو بیا دو یو کنٹرول رو وقت کچھ آگے تھے گو ٹو سٹیٹمنٹ گو ٹو سٹیٹمنٹ پر ذریعے بونے مونگ سے کھولے شو یو سٹیٹمنٹ یا سیٹ آف سٹیٹمنٹس بار بار ایگزیکیوٹ کھولے شو سلا چھے گو ٹو پر ذریعے بونے مونگ مطلب دے کمپائلر فلو دے یو زینا بل زیدا بوتلائی شو لکھا لیٹ سبوز دا توستا ہوئے ہم چھے پا دے وال پانے مو یو لیبل لکھلے چھے لیٹ سبوز واچ وزہ چھاتا ہوئے ہم چھا واچ پورے چھا او بیار چھا واچ پورے چھا او بیار چھا نو دا واچ دغ دے پورا یو انڈیکیٹر شو یو لیبل شو لو ٹھیک تو دائی بھی آل تا سی او مولا بیر سی آل تا بھی سی او مولا بیر سی نو ای مو او یا واچ لیبل پا مانس کے چھے چوم را ہم زوئے دے دا اصل کی آغا بار بار ریپیٹ کئی سای نو نو چا بار بار ریپیٹ کئی پا غیب ہونے تاگ رو تا کی گی نو دا بھی مغا ایکٹیویٹی سیم ایکٹیویٹی بھی بار بار کی گی سای نو نو گو ٹو سٹیٹمنٹ کے موسا دعا شینا امپورٹنٹ تھی دعا شینا چھے یو دے لیبل سای شو لیبل declaration mobile and go to label sahi shura go to label yani matlab che pakuma no ma to label declare shwalo e go to pazariye bone be mung compiler buzu mag label la tik shwala no label declaration syntax se she sahi shura mo single line comment dai jor khada do label declaration syntax se she tarika ikar se she sahi do no tabe waki لیبل نو ما بولی که چه هر چه نو ما تبیر که تو خواه خدو اینی نیم سایی شو لیت سپوز ما دی ریپیٹ پنو می سایی و لیبل یوزر ڈیفائن بی وی ورڈز مطلب بیلٹ ان کی ورڈز بی نی استعمالای لکا فار شو لو وائل شو ایف شو ایل شو لو سویچ شو گو اینڈ شو دا چونکہ بیلٹ ان کی ورڈز دی پا سی پلس پلس کے خپل سپیسیفک میننگ لاری نو دی وجه دا لیبل لاتا نشی بیر کولی لکا سنگی بی ریبل نو میلا مونگ نشو بیر کولی بیلٹ ان کی ورڈز دارنگی لیبل لهم نشو بیر کولی سایی شو لا نو لیبل نیم بھی بولی کہ لیٹ سپوز ریپیٹ صحیح والا یا مطلب جب سینٹیکس کی بولی کم لیبل نیم ٹک تو او کولن سائن بھی مخیلہ بھی تھا بولی کہ کمپائلر چې داسې کوي نه هغه پوه شو چې دغه لیبل جوړ کړی صحیح شو لیبل ډسپلی کیږي نه خو دومره دی پوه شي چې ګو ټو سټیټمنټ به چېرته دغه استعمال کړی وي صحیح دو نو ګوره او زه څه کوم مو دلته څه وکړل لیبل ډکلریشن مو وکړلو نو لیبل ډکلریشن ګوره لیبل نیم مو نومه ورکړله ریپیټ صحیح شوله ریپیټ دای مو لیبل نومه شوه ٹھیک تو کولم سائن میں تم خلا ہوا چولو نو اس چون کہ مولا یو کاسی چے ہیلو مولا پینز سارے ڈسپلے کا صحیح دو نو زبے چو کم دا پہ ڈیلیٹ کم اس پہ زت چو کم دلتا بے لون دے روشا موبائل کم چے گو ٹو لوڈ شا چیرتا لوڈ شا
یو لیبل دی چې نوم یې د ریپیټ صحیح ده. په دا سچویشن کې کمپایلر ګوره چې څنګه مین نر شروع شي ریپیټ وګوري. ریپیټ کو ذهن کې سره پوچي چې دا یو لیبل دی انډیکیټر دی چې ته به دا ګو ټو سټیټمنټ استعمال کړی وي. سی آؤٹ چې څنګه وګوري ډسپلے کا چې هیلو هیلو به ډسپلے کی بیا به دلته چې ګو ټو څنګه وګوري ګو ټو مطلب لوډ شه چې ته لوډ شه ریپیټ ته لوډ شه. نو دغه ځینه به ډایرکټ دای څه وکړي دغه ځینه به راشي وای دغه ځینه بیا سټارټینګ واخلي چې ګوره بیا سټارټینګ اخلي دا سټیټمنټ ریپیټ شو کنه دوباره به هیلو ډسپلے کی بیا به ګو ټو چې ته څه وکړه ریپیټ لا لوډ شه بیا به ریپیټ لا لوډ شي هیلو هیلو. نو دا به زموږ سره انفینیټي لیول ونه دا هیلو ډسپلے کیږي. پروګرام به همیشه روان وي ټیک تو انفاینایټ دی. دا اصل کې ډرابیک دی د ګو ټو سټیټمنټ چې دې کې خپل کنټرول نشه چې په څه طریقې باندې موږ دا ریپیټیشن کنټرول کو ټیک تو. بیا موږ تا خپل ایکسټرنل لوجیک جوړو د کنډیشنل سټیټمنټس په ذریعه باندې لکه اف شو ټیک تو. اوس ګوره زه دا پروګرام رن کوم چې رن یې کوم دا به بس روان وي کیسه به روانه وي ټیک تو. ګوره صحیح شوه دا مو رن کړلو چې رن مې کړلو وینې دا هیلو بس روان دی دا عمري روان دی که مو سو ویریبلز وای او ډیکلریشن وای نو مو ټوله میموري به فل شي صحیح دا مو دا کلوز کړلو. اوس به موږ دا څنګه ریسټرکشنز په دې لکه چې دا ز لیمیټډ کم نو لیمیټډ کې دوه د پوره موږ بیا څوک په دې کې یو ایکسټرنل لوجیک جوړ کو یو ویریبل ډیکلیئر کو لیټ سپوز کاونټر. صحیح شولا کاونټر جوړ کو اینی ثینګ ویریبل نه مو ورکول شي آی هم ورکول شي اینی ثینګ مطلب صحیح. نو ګوره بیا به څه وکم زه به دلته یو کنډیشن ولګوم. څه کنډیشن به ولګوم چې اف چیک کا تی شی چیک کا اول به زه څه وکم په کاونټر کې به یوه ویلیو سټور کړم د اول نه ون صحیح ده. کاونټر کې ون شو او زه به دلته کنډیشن ولګوم چې کچیرې کاونټر د موږ سره لیس دین وو یا برابر وو د تشي نه د پنج نه صحیح ده. نو بیا څه وکړه سی آؤٹ ډسپلے کا تشه ډسپلے کا هیلو او بیا څه وکړه د ډسپلے کېدو نه بعد کاونټر کې یو پلس پلس کا ګوره. اوس په تاسو له د انکریمنٹ آپریټر ایڈوانټیجز پاته ولګي چې دا موږ کم کم ځي کې استعمالولی شو او یقینا بیا بعد څه وکړه ګو ټو ریپیټ ریپیټ ته لوډ شه صحیح ده. اوس په پروګرام هم زه پوه یم ګوره د موسه په کاونټر کې ایک تی کنه یس ریپیټ لیبل دی ښه بس کمپایلر جسټ ولدو کاونټر اف کا کاونټر چېرته وړوکی وي یا برابر وي د پنچ نه. نو کاونټر کې چې ون ون وړوکی یا برابر دی د پنچ نه یس څه وکړه ډسپلے کا هیلو هیلو وي یو ځل ډسپلے کړو صحیح شو زه ایچ لیکم یو ځل ډسپلے شروع کاونټر پلس پلس کا کاونټر به د ایک په ځای باندې شی شي دو بیش چې دو شي بیا څه وکړه ګو ټو ریپیټ لوډ شه ریپیټ لا. نو ریپیټ ګوره دلته دی که نه ویریبل انیشلایزیشن نه به خوم خو لاندې ته لیبل جوړوي ځکه که بره وای نو کاونټر به بیا انیشلایز شوی وای د ایکسره صحیح ده. نو ځکه مو د انیشلایزیشن نه بعد لیبل جوړ کړی ریپیټ نه شي بیا سټارټ وکړي ګوره دا ځلې په کاونټر کې به دغه لت شی میلو شي کمپایلر له دو دو وړوکی یا برابر دی د پنج نه یس ټرو شو څه وکړه ډسپلے کا هیلو هیلو یې دویم ځل ډسپلے کړلو شی. او بیا څه وکړه کاونټر پلس پلس کا کاونټر چې پلس پلس کې نو دو پکې وو تین به شي موږ ویلي چې ګوره انکریمنټیشن آپریټر یو یو زیاتایي تین شو کنه یغې نه بعد څه وکړه بیا ریپیټ له لوډ شه ریپیټ له بیا روشي دا ځلې کاونټر کې شی وي تین بي وي تین وړوکی یا برابر دی د پنج یس ټرو شو کنه څه وکړه هیلو ډسپلے کا هیلو به ډسپلے کې وو کاونټر پلس پلس کا چې کاونټر پلس پلس کې نو تین وو چار به شي چې چار شي بیا څه وکړه ګو ټو ریپیټ لوډ شه ریپیټ له ریپیټ له شي ګوره دغه ځینه بیا سټارټ وکړي کنډیشن بیا به ته ملو شو کاونټر کې به دا ځلې شی وي چار بي وي چار وړوکا یا برابر دی د پنج نه یس ټرو شو کنه څه وکړه هیلو ډسپلے کا هیلو به ډسپلے کې دې موږ سره نو مطلب څلورم ځلې به موږ سره هیلو ډسپلے کې یو وختي مې نه و لیکلی ټیک تو. او پلس پلس پی شي کاونټر چې پلس پلس شي په کاونټر کې به شی راشي پنج نو چې پنج شي ګو ټو ریپیټ بیا لوډ شه ریپیټ لا کاونټر کې شی پنج پنج وړوکا یا برابر دی د پنج نه یس ټرو شو څه به وکړي هیلو به پنځم ځلې مې ډسپلے کې صحیح ده چې دا ډسپلے کې ریپیټ سو کاونټر به پلس پلس کې کاونټر به چې شي چې به شي چې چې شولو ګو ټو ریپیټ لوډ شه ریپیټ لا ریپیټ لا چې لوډ شي په کاونټر کې شي دی چې چې وړوکا یا برابر دی د پنج نه نو ای فالس شو کنه چې اف فالس شي مو تاسو دا ویلي چې اف په بالکل د بلاک نه بهر وځي چې بهر وځي بهر نور څه نشته دی پروګرام ختم شو ځکه مو دا ګو ټو سټیټمنټ سره اف کې نه لګولې چې مو یو کرایټیریا دی
مطلب د سټېټمنټس انفینټی نه ختمېدو لپاره مو یو لوجیک جوړ کړی چې دا د صرف 15 ځله اگزیکیوټ شي. صحیح ده که 15 نه ویلیو د کاونټر زیاتېږي نو دای به د بهر د کنډیشن نه روزي چې بهر روزي نو ګو ټو سټېټمنټ مو کنډیشن کې نه لګولای. کمپایلر به ګو ټو لچین او پروګرام به د مو سره ختم شي. صحیح ده چې ختم شي پروګرام د مو سره ګوره لاندې به ریټرن 0 لاړ شي پروګرام اینډ. اوس ګوره که دا سر رن کم نو مو سره 15 ځله به هلو دا ډسپلی کې ګوره هلو یو ځل هلو دوه ځل هلو درې ځل هلو څلور ځل هلو پنځه ځل. اوس که مو ته څوک وایي په دا سچویشن کې چې مولا هلو ډسپلی کړه لاس ځل نو زه ګوره لیکلی مې یو ځلې دی دلته به زه کنډیشن کې جسټ ولګوم تی شی چې 10 مطلب کاونټر سٹارټ کا دے ایک نو کاونټر چې تر څو پورې وړو کوي یا برابر وي 10 نه څه کا هلو ډسپلی کا او کاونټر کې یو زیات او نو کاونټر 1 او 2 بي شي 3 4 5 6 7 8 9 10 چې 11 شي 11 از لیس دن اور ایکول ټو 10 نو فالس بي شي د اف نه به بهر روش ټیک تو د توسو د پوي د پورې دلته هم داسې ډسپلی کولای شم چې هلو څه شي په بیا وسط شي وکړه د کاونټر ویلیو هم روخه لا چې توسو د پاته لاګي چې کاونټر کې ویلیو زیاتېږي وسره کنه هلو 1 ټیک شو او هلو 2 ګوره فرست ټایم کې کاونټر کې ایک تای کنه ایک وړو کې یغار ته برابر اے دس نه یس سو کا هلو ډسپلی کا او د کاونټر ویلیو مې سره ډسپلی کا نو هلو به ډسپلی کې کاونټر کې ایک تای ایک به ډسپلی کې کاونټر پلس پلس کا کاونټر به 2 شي بیا به سو کې ګو ټو ریپیټ لوډ شې ریپیټ لا دلته بیا کاونټر کې 2 وی 2 وړو کې یا برابر دی دس نه یس سو کا ډسپلی کا هلو او د کاونټر ویلیو نو کاونټر کې به دازل 2 وی نو موږ سره به هلو 1 2 3 4 5 تر 10 پورې به ډسپلی شي ګوره مو رن کړل چې رن مې کړل نو تاسو وګورو هلو 1 هلو 2 دا اصل کې دا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 دا د کاونټر ویلیو سره اوچتي ګوره اوس کوم تاسو کوی چې 100 ځله ډسپلی کا هلو نو 100 ځله زه بدل ته جست کنډیشن بوزم تر 100 پورې ټیک تو چې 100 پورې بوزم نو ګوره موږ سات شي کې کی کاونټر به د 1 نه تر 100 پورې سی ودارنګ به د 1 نه تر 100 پورې هلو سره موږ ډسپلی کیږي ګوره ټیک تو هلو دا 100 ځله به موږ دا ډسپلی کی ویني تر 100 پورې دا لوړلو کاتو سوګرو ا موږ تر 100 پورې دا یې برانا ز لوړ نمبر چې به خې برا لوړن د 1 نه تر 100 پورې موږ دا ډسپلی شول. صحیح ده نو دا مطلب د موږ ګو ټو سټېټمنټ ته په ګو ټو سټېټمنټ کې ډرابیک دا غدای چې ګوره ته به خپل لوجیک جوړای ک خپل لوجیک جوړنه کې نو دا به انفینیټی ټایم ریپیټ کیږي انفینیټی ټایم به دا ریپیټ کیږي. صحیح ده نو دا سه لوجیکس په جوړاو په لوجیکس کې به یو سوچ کاو چې دا لیبل به د ویریبل انیشلایزیشن نه لون د اکاو زکه ک لیبل ګوره مو برا کړل او دلته برا ولي کم نو دا به به مو سه انفینیټی لاسي. صحیح ده ګوره مو دلته ریپیټ کولن ساين نو سره واچولو. صحیح ده دا مې دغه نه ډیلیټ کړو اوس په څه کیږي ګوره کاونټر ډیکلیئر کا ډیکلیئر به شي ریپیټ لیبل جوړ شو کاونټر کې ایک واچاوه. صحیح شو ایک په واچي پکې ایک وړو کې یا برابر دی دس نه یس ټرو شو ډسپلی کا څه هلو او د کاونټر ویلیو د کاونټر ویلیو څه دی ایک بیا څه وکا کاونټر پلس پلس کا کاونټر بدل ته ګوره پلس پلس شي ټو شو دغه ځکه کنه ګو ټو ریپیټ لوډ شې ریپیټ لا چې ریپیټ لا څنګه دلته روشي نو ګوره دغه ځنه بیا کمپایلر سٹارټ اخلي څه به وکي ټو پکې او خو بیا به ون پکې انیشلایز کی چې ون انیشلایز کی کاونټر بیا ون شو یعنی کاونټر به همیشا ون وی او موږ سره به همیشا هلو ون ډسپلی کیږي او دا کنډیشن به همیشا ټرو وی بالکل به نه فالس کیږي ځکه چې ون همیشا وړو کې یا برابر دی سونه نو دا انفینیټی شو بیا ګوره روان به وي عمر کی سارا ون او دا چې کومه پورې موږ کلوز کړای نه وي. صحیح ده دا وینې هلو 1 1 1 1 1 1 صحیح شولا ان دا ګوره سکرول ډاون راون دی. صحیح نو مطلب مې دا دی چې دا ریپیټ چې کوم مطلب لیبل تاسو ډیکلیئر کوو دا به د ویریبل انیشلایزیشن نه بعد کوو کچیر لون دم ته ونه کړل نو دا به ری انیشلایز کوي یو ون سره او لون د به موږ پلس پلس کوو او بل خبره دا و چې دا کاونټر پلس پلس کوو نه کې بیا مې تو پروګرام به انفینیټی راون وکړم دا کمنټ کړلو کاونټر کې شی ون نو ریپیټ لیبل شو 1 یا وړو کې ده یا برابر ده سو نه یس ټرو شو څه شی وکړه هلو ډسپلی کا د کاونټر ویلیو ډسپلی کا بیا څه وکړه کاونټر مې نه پلس پلس کیږي ځکه چې کمنټ کړای مې ده ګو ټو ریپیټ لوډ شې ریپیټ لا دلته به ریپیټ بیا د غزنه سٹارټ وکړي کاونټر کې اوماغه ایک ته اوماغه ایک همیشه ده سو نه چې کم ده وړو کې ده نو بیا به موږ سای انفینیټی راوون وی. صحیح ده دا مو رن کړلو انفینیټی موږ سره راوون دی. صحیح ده نو مطلب دا دی چې خو مخو ته به د کنډیشن په څه نه څه لوجیک باندې فالس کېدو کوشش کوي چې فالس شي نو ګوره دا به 100 101 لچ کاونټر اوس څنګه ورسیږي کنډیشن به موږ سره فالس شي.
صحیح دو کنه زه امید لرم چې تاسو به دا گو ټو سټېټمنټ باندې بالکل پوه شئ او بده کې مونږ ډېر کور کولای شو خو زه دې کې نور کور تاسو نه کول غواړم چې کومه کافی شاپ اگزامپل مونږ کړای دی جست هغه کې به زه تاسو له چینجز وکم په بلې ویډیو سره ترسم صحیح دو او هغه چې کوم کافی شاپ د مونږ اگزامپل او په هغه کې که سوچ وای تاسو مونږ سره تری ټایپس آف کافیز وي لارج و میډیم و سمال وه که چیرې دې نه علاوه ایک دو تین نه علاوه به چاته شی انټر کړل نو مونږ به ولیکل چې آرډر ډز ناټ اگزیسټ ټیک شولو نو اوس کچیرې ایک دو تین نه علاوه څوک په هغې کې انټر کړي د ګو ټو سټېټمنټ په ذریعې باندې مونږ ریپیټیشن کولی شو نو هلته به جواب مونږ به پکې ورکړی وي چې رانګ آرډر انټرډ پلیز ری انټر آرډر صحیح ده نو ری انټر چې کوي هغه به ون ټو تھری بیا کوو کې نو دوباره به آکور کېږي که نه وي همدا سټېټمنټ به دغله ملاویږي صحیح شوله ټیک تو دې سره تاسو نه اجازات غواړم انشاءالله کافی شاپ موډیفای کوو د ګو ټو سټېټمنټ په ذریعې باندې او بیا به مونږ لوپ سټارټ کوو ټیک تو دې سره تاسو نه اجازات غواړم خو د اجازت نه مخکې ویډیو که خوښه وي لایک یې ضرور کړو چینل سبسکرایب کړو د یار دوست سره شیر کړو صحیح شوله او بل ډیر خلک ګیله کوي چې یاره مطلب د تو ویډیو مونږ له نه رسي نوټیفیکیشن نو هغې مین وجه دا وه چې تاسو د مونږ چینل کې سبسکرایب کړی خو هم دی خو نوټیفیکیشن آیکن چې کوم بل آیکن وي په هغې تاسو نه دي کلیک کړي نو ځکه مونږ ویډیوز نه رسي صحیح شوله نوټیفیکیشن آیکن باندې مې سره کلیک کړو ټیک تو دې سره اجازت غواړم زه تاسو په الله سپارم الله حافظ.